کلک اور لیگل اینڈ فیس بک پیج یوٹیوب چینل کے توسط ریکارڈنگ تو جی خیر اثرات دے سنڈے از دا ایتور اور 11th October 2020 11th October 2020 دا تو ریخت ہے ٹیم تقریباً شل منٹ کا کام لاس بجے ٹیم دے بولا دلتا کی موجودی ہو دی پسکل میں دے سنا جی سنا ہو دلتا کی وہ دبرو گروم دے بولا دے عمران حسین سنا فلیٹ اصل گول محلہ چٹار مل کو ٹکل نیم جی بولے ریز دا نیکو اٹھلے وہ انشاءاللہ شرکات میں بگے گڑے امام بگی بھی لوڑ دے محل نماور خیل کوٹلی کلان طرف کا بچی اور دوستہ بکی ریکارڈنگ ہو امی طرف نا ادھے فیملے تھا پور تھا دو دی وہ دو پشی ہوئی در مبارک کونو نہ بیا بان چھو ویلے چھے جان جو دی ڈولے جان روان چھو مین کوٹ نکلان بازار حاجی بس دو جان جو نن جی گم نینو پستر ہے رتو کو مین پا بازار پا لیارا با اوزی اپلا محل نمور خیل کوٹ دی کلان دا باب ریا با کی ویلوڑ دے ریا مخی کدا مخل دا بانگا لگار شد دا قدوان و دا کریلی مریلی بانگا دا گوپیان مفیان دا عرض بانگا ٹول بان چلی مین کوٹ نکلان بازار Come on!
بس دی په بده خیره سره جنگ فزیږي لوندې د محله نه مؤخر سایډ ته په دې ستره جنگ راتو شو بعد بیا چې کوم ډولې پروګرام دی هغه کیږي د خیر سره Thank you.
بس دی خیر سره دغه د نیکو وشو د عمران حسین چنګوی دی مرحومه اصل ګل کا دی محله ټټار خپل کوټ دی کلان دی هغه دی زبین دغه د نیکو وشو دی تور فریز سنډے ریز دا 11 اکتوبر 2020 11 اکتوبر 2020 مزموی طرف نه دې ټولې فیملی دا دی و د خوشی ډیر مبارک شي مبارکی پیش گئی Thank you.
زیاد رشت ده زیاد پسی در باری که ده سخ خالق بار لیاره که بیل آوردی مدادی مدادی میش بگی نگه ده جی نگه میش نگه با فرن تا الگ سر نه اوگرا نوی بارا کشه خواه باز پرند تا که به میشه کوما ببر بیا خوند تا اون برای کیلا خوند تا دید دید دعای سلام او با دارنن مدلی بوجو کا بزرگ شور کی Ya era frida la boba, ya era frida.
تقسیم وشو د سړیو په ځای کې وشو د ښځو په ځای کې وشو د جنګ روانې دي عمران صاحب ویلاړ دی ماشاءالله ښه خوشحاله دی دښار سره مدو لکه جمشی ته به کې سوی کنه غلی ویلاړ دی احمدی خوندی خواه ماشاءالله احمدی خوندی خیلی کامرانی دا امراش پوشی خوندی امراش پوشی خوندی امراش پوشی خوندی امراش پوشی خوندی تو پاکی سو امرا سلام پاکی پیشی کنا امبرکی ورد ہوگا دا بیوت ہوگا خیر دی امیشی کنا پته کیسه پته سره خستی ای ګنډی دی خالو دب شو ته ورا شي ګه سر غری مکو وب سي دي د خیر سره دغه د جنگ روان شو Thank you.
سامکی گرو سا سامکی کنم خواهی زور بسو شادی مبارک شادی مبارک حالا غیر رحمان سب کی ہوئے کہ غلے ناشتی Yeah, but it is for here. ډیر مبارک اجازه ته خلو الله حافظ الله پامه Thank you.